د خدای په نامه السلام علیکم ګرانو او درنو زده کوونکو هیله منده یم چې تاسو خپل محترم کورنۍ سره روغ او جوړ اوسئ ګرانو زده کوونکو تیر درس کې موږ د هایدروجن په اړه وویل چې هایدروجن د هغه اتومي نمبر څه ده او بل مهم عنصرونه زموږ په ژوند کې کوم کوم دي او د هایدروجن فزیکي خواص په اړه موږ وویل نننۍ موضوع چې موږ غواړو د هغه په اړه ووایو هغه د هایدروجن کیمیاوي خواص ده څرنګه چې موږ تیر درس کې وویل چې یو عنصر هم فزیکي خواص لري او هم کیمیاوي خواص لري فزیکي خواص هماغه چې څه رقم یو ګاز ده د په کوم ټکي کې ده په کوم سانتیګریډ یا ټکي کې ده جامد کیږي په کوم یو کې مایع کیږي دا د هغه فزیکي خواص ده او کیمیاوي خواص د هغه تعاملات دي چې څه رقم د بل عنصر سره یو ځای کیږي او کوم مرکب جوړوي د دې په اړه موږ نن وایو ښه ګرانو زده کوونکو د هایدروجن کیمیاوي خواص د هایدروجن کیمیاوي خواص اول د هایدروجن اکسیجن سره تعامل دویم کلورین سره تعامل دریم نایتروجن سره تعامل بل څلورم فلزي اکسایدو سره تعامل ښه ګرانو زده کوونکو اوس څه کوو د دې اولنۍ موږ ویل اکسیجن سره تعامل ګرانو زده کوونکو خپله هایدروجن چې دا یو ډیره فعاله ګاز ده یعنی دا د چاودیدنې خطر هم لري حتی په بم جوړولو کې د هایدروجن نه استفاده کیږي ځکه چې دا څه کیږي د چاودیدنې خطر لري نو کله چې دا اکسیجن سره یو ځای کیږي څه جوړوي هایدروجن اکسیجن سره یو ځای کیږي او اوبه جوړوي H2O د جرقې د برېښنایی برېښنا جرقې یعنی کله چې دا دواړه یو ځای کیږي برېښنا یا جرقې رامنځته کیږي ګرانو زده کوونکو هایدروجن چې دا خپله یو څه ده ګاز ده اکسیجن هم یو ګاز ده اوبه خپله یو مایع ده مایع چې وي په څه ښودل کیږي په ال بل دا توزین کوو د توزین لپاره موږ ګورو چې آیا په دواړو خواو کې د عنصرونه دلته موږ دوه هایدروجن لرو دلته هم دوه مګر دلته یو اکسیجن ده دلته دوه اکسیجن نو دلته موږ یو دوه لیکو نو اوس دلته هم باید یو دوه ولیکو تر څو چې په دواړو خواو کې دا څه شي توزین شي نو دا څه ده هایدروجن دا اکسیجن دا هم اوبه دا اولنۍ اوس دویم ته راځو کلورین سره تعامل هایدروجن کلورین سره څه کوي تعامل کوي هایدروجن کلورین چې دواړه په مالیکولي شکل پیدا کیږي کله چې دا دواړه یو ځای کیږي تعامل کوي نو د څه شي په واسطه په رڼا کې په تیاره کې هایدروجن کلورین سره یعنی ډیره آهسته تعامل کوي مګر په رڼا کې ډیره په چټکۍ سره یو بل سره تعامل کوي او د هغه نه څه جوړیږي هایدروجن کلوراید جوړیږي ګرانو زده کوونکو دا سیام غټ ولیکو هایدروجن کلوراید چې هایدروجن خپله یو ګاز ده کلورین هم ګاز ده او دا HCl هم څه ده یو ګاز ده یو تیزاب ده چې دلته اوس توزین کوو دوه دلته لیکو ځکه چې موږ دوه هایدروجن لرو دلته هم دوه کلورین دلته هم باید یو دوه ولیکو ښه ګرانو زده کوونکو دا هایدروجن دا کلورین دا هم د دې نوم څه ده هایدروجن کلوراید د دې بل نوم هایدروکلوریک اسید د دې بل نوم د مالګې تیزاب یا هم د معدې تیزاب یعنې څلور نومونه لري که تاسو هایدروجن کلوراید وایئ هایدروکلوریک اسید وایئ د معدې تیزاب یا د مالګې تیزاب ټول د دې نومونه دي بل ګرانو زده کوونکو نایتروجن سره تعامل دریم
هایدروجن، نایتروجن سره څه کوي؟ تعامل کوي. د څه شی په موجودیت؟ د کاتالست، چې تاسو پوهیږئ څه ته وایي، فشار یا هم تودوخې. کله چې دا شرایط برابر وي، نو هایدروجن نایتروجن سره څه کوي؟ تعامل کوي. د هغه نه څه جوړیږي؟ امونیا. ها هایدروجن خپله یو ګاز، نایتروجن یو ګاز، دا هم یو ګاز دی. هایدروجن، نایتروجن، دا هم امونیا. ها دام خلاص شو ګرانو زده کوونکو. اوس راځو څلورم، فلزي اکسایدو سره تعامل. کله چې فلز اکساید اکسیجن سره یو ځای کیږي، نو څه جوړیږي؟ د هغه نه فلزي اکساید جوړیږي. نو څلورم څه ده؟ فلزي اکساید. مثلا کاپر اکساید په نظر کې نیسو، هایدروجن سره څه کوي؟ تعامل کوي، بیا کاپر جمع H2O. کله چې هایدروجن فلزي اکساید سره تعامل کوي، یعنی د دې توانایی لري چې دا فلز د اکسیجن فلز سره څه وکړي؟ د فلز نه جلا وکړي او هغه سره خپله تعامل وکړي. دا کاپر اکساید چې ده، دا خپله یو جامد ده. نو کله چې جامد وي په اس ښودل کیږي. بل هایدروجن څه ده؟ یو ګاز ده. کاپر خپله جامد ده او دا هم ګاز ده. خپله اوبه مایع ده، مګر دلته د اوبه برس مونږ ښایو، د دې لپاره مونږ ګاز ولیکل. ښه ګرانو زده کوونکو، د دې نوم څه ده؟ مس اکساید یا هم کاپر اکساید. د دې نوم کاپر ده. او بل دا څه ده؟ مس دوه اکساید لیکل شوی ګرانو زده کوونکو. مس دوه اکساید دا چې دا د دې نمبر اکسیدیشن ده، چې انشاءالله مونږ بیا د دې په اړه وایو. مس اکساید دا هم هایدروجن، دا خپله مس، دا هم د اوبه براس. د دې لپاره مونږ جی ولیکل، ځکه چې د اوبه براس خپله یو ګاز ده. ښه ګرانو زده کوونکو، هایدروجن د هایدروجن کیمیاوي خواص، کیمیاوي خواص د هغوی تعامل منترخی، چې دا هایدروجن چې ده، دا څلور واړو اکسیجن، کلورین، نایتروجن او فلزي اکسایدو سره تعامل کوي. کله چې هایدروجن اکسیجن سره تعامل کوي، اوبه جوړیږي، چې دا کله چې تعامل کوي یو جرقه، یعنی د چاودیدنې امکان لري. بل هایدروجن کله چې کلورین سره تعامل کوي، په تیاره کې په کراری سره دا تعامل کوي، مګر په رڼا کې ډیر په چټکۍ سره یو بل سره تعامل کوي. د هغه نه هایدروجن کلوراید جوړیږي، چې دا څلور نومونه لري: هایدروجن کلوراید، هایدروکلوریک اسید یا د مالګې تیزاب، د معدې تیزاب. دا څلور واړه د دې نومونه دي. بل دریم، هایدروجن نایتروجن سره تعامل کوي د کاتالست فشار یا د تودوخې. کله چې دا شرایط برابر وي، نو دا دواړه تعامل کوي، د هغه نه امونیا جوړیږي. بل د فلزي اکسایدو سره تعامل، دا کاپر اکساید یا مس اکساید دا هایدروجن سره تعامل کوي، او کله چې هایدروجن دې سره تعامل وکړي، نو د دې وړتیا لري چې د اکسیجن د مس نه جلا وکړي او خپله د هغه سره تعامل وکړي. نو دلته دا مس جلا شو او د هغه سره اوبه جوړ شو. ګرانو زده کوونکو، هیله منده یم چې دا نوی درس مو زده شوی وي. او تاسو کورنۍ دنده ممداده چې یو ځلې بیا دا خپل کتابچه کې ولیکي دوه یا درې ځلې، تر څو چې دا معادله په سمه توګه د دې توزین او د دې سمبولونه تاسو ته زده شي. او د ویډیوګانو د ترلاسه کولو لپاره چینل لایک او سبسکرایب کړئ. تر بله جلسې پورې چې یو نوی موضوع سره ستاسو په چوپړ کې حاضر کیږم، تاسو له یو بخون کې خدای ته سپارم. الله مو مل.